Assalamualaikum dear friends, I am تاسو شهریار او تاسو ګورئ شهریارtv dear friends. تاسو څنګه کولای شئ په یو ریپورت باندې د چا فیسبوک آی ډي وړاو کوي memorialize کوي یعنی ډیث ریپورت په کوي. ویډیو تر اخره پورې وګورئ یعنی سټپ بای سټپ وګورئ تر څو کولای شئ تاسو په د چا په فیسبوک آی ډي باندې ډیث ریپورت کوي یعنی memorialize ریپورت کوي. نو زه چې ویډیو شروع کېدو نه مخکې که تاسو شهریارtv سبسکرایب کړئ نه وي نو په دا سور سبسکرایب بټن باندې کلیک وکړئ او د غنټۍ نشان په آل باندې کلیک وکړئ تر څو پورې زه داسې نوې لیټسټ ویډیو یوټیوب ته ورکوم نو هغه تاسو پورې زر تر زر دراسي. نو زه چې ویډیو سٹارټ چا فیسبوک آی ډي وړاو کولو لپاره یعنی ډیث ریپورت یا memorialize ریپورت کولو لپاره به سمپل مونږه د فیسبوک اپلیکیشن باندې کلیک وکړو او چې کوم فیسبوک اکاونټ باندې مونږه memorialize ریپورت یا ډیث ریپورت کول غواړو نو هغه به د مونږه په فرند لیست کې موجود وي. نو هغه اکاونټ به اوس مونږه سرچ کو نو دا زما په فرند لیست کې موجود دی. نو دغه اکاونټ به زه نن درته وړاو کوم. نو ډیر فرندز زه به سمپل لاندې سکرول ډاون وکړم او د دې چې کوم پکچر دی نو به زه یو کمنټ کوم او هغه باندې مطلب ریپورټ به کوم. نو په دې کې به زه هغه لیکایي چې کومه ده هغه به پیسټ کوم نو دغه لیکایي به تاسو ته په ډسکرپشن کې ملاو شي او د دې نه بعد چې کوم دی زه به دغه ورسره ټیګ کوم د آی ډي به زه ورسره ټیګ کوم. په دې کې به زه د دغه والا نوم ولیکم خیال زمان نامه ده. نو زه به دغه څنګه پکې ولیکم نو د ده ول چې کوم پکچر دی یا د ده آی ډي ده نو هغه به ماته راشي. نو زه به دلته پکې ولیکم خیال. نو تاسو کتلی شئ ډیر فرندز د ده والا چې کوم آی ډي ده هغه ماته راغلی ده. نو زه به په دې باندې کلیک کوم او سمپل به زه په سینډ بټن باندې کلیک کوم چې زه څنګه په سینډ بټن باندې کلیک کوم ډیر فرند. نو دغه اوس چې کوم پکچر دی یا دغه چې کوم ریپورټ دی دغه ما په سینډ کو نو دغه نه به زه اوس یو سکرین شاټ والم چې څنګه د دې نه یو سکرین شاټ والم نو دغه به زه کراپ کوم. نو د دې نه به زه یو سکرین شاټ والم. نو تاسو کتلی شئ ډیر فرندز زه د دې نه یو سکرین شاټ ما واخیستو. نو اوس به زه بیک شم او لاړ به شم ګیلري ته او د ګیلري نه به دغه یو سکرین شاټ چې کوم دی نو دا به زه کراپ کوم. نو دا به زه کراپ کوم سمپل به زه په ایډیټ بټن باندې کلیک وکړم او دا به زه په کراپ کوم یعنی کراپ بټن باندې به کلیک کوم چې څونه زه دغه کراپ کوم نو د غورې به تاسو کراپ کوئ او دغه چې څنګه تاسو کراپ کوئ نو اوس به زه ډایرکټ په ټیک نشان بټن باندې کلیک کوم یعنی ګوډ نشان باندې به کلیک کوم چې څنګه په ګوډ نشان باندې کلیک کوم او ډایرکټ به زه په ډن بټن باندې کلیک کوم. ډیر فرندز اوس مونږ لاړ شو بیک او هغه فیسبوک پروفایل ته ولاړ شو. په رایټ سایډ باندې کوم 3 ډاټس مونږ ته راښکاري نو په 3 ډاټس باندې کلیک وکړو او بیا په دوم نمبر باندې ډیر فرندز کوم لیکلي دي فایند سپورټ ریپورټ پروفایل نو مونږ په دې باندې کلیک وکړو او د دې کلیک کولو نه بعد چې کوم لاندې لیکلي دي سمثینګ ایلس نو په دې باندې کلیک وکړو او ډایرکټ په ټولي به مونږ په سینډ بټن باندې کلیک وکړو او په څلورم نمبر باندې چې کوم لیکلي دي memorialize this account نو مونږ په دې باندې کلیک وکړو او دې کلیک کولو نه بعد مونږ ته بس دغه انټرفیس راښکاره شي. نو دلته چې کوم لیکلي دي هو پاسډ اوی نو مونږ به دغه فیسبوک اکاونټ چې کوم دی memorialize کول مونږ غواړو دغه فیسبوک اکاونټ نیم به ورکو when did the pass away نو نن چې کوم ډیټ دی 15 ډیټ دی نو په دې کې به مونږ 2 ورځې چرته ډیټ پکې سلیکټ کو. مونږ به دلته 13 ډیټ یا 12 ډیټ پکې سلیکټ کو. نو ما 13 ډیټ پکې سلیکټ کو. نو دلته چې کوم لیکلي دي لاندې چوز فایل نو چې کوم سکرین شاټ مونږ اخیستی و کراپ کړی مو نو هغه کراپ شوی او سکرین شاټ به مونږ دلته پکې ایډ کو او دلته چې کوم لاندې لیکلي دي یور ایمیل ایډرس نو په دې کې به مونږ خپل ایمیل ورکو تر څو پورې دغه فیسبوک اکاونټ چې کله memorialize شي نو مونږ ته به ایمیل راشي. نو ډیر فرندز دا چې مونږ څنګه ورکو نو مونږ به ډایرکټ ولې په سینډ بټن باندې کلیک وکړو. نو زمونږ چې کوم ریپورټ والا سیسټم او پروسیس نو هغه شو کمپلیټ. نو ډیر فرند نیمه غنټه نه بعد یا غنټه نه بعد مونږ ته هغه ایمیل راشي نو دغه وړاو وي. نو ډیر فرندز که چېرته تاسو ته زما ویډیو مزه در کړې وي نو پلیز زما ویډیو لایک کړئ او ویډیو شیر کړئ فیسبوک واتساپ مسنجر باندې تر څو پورې تاسو ملګري یا دوستان د دې نه فایده واخلي. او که چېرته تر اوسه پورې تاسو زما چینل سبسکرایب کړی نه وي نو پلیز په دا سور سبسکرایب بټن باندې کلیک وکړئ او د غنټۍ نشان په آل باندې کلیک کړئ تر څو پورې زه تاسو ته داسې نوې لیټسټ ویډیو جوړوم نو هغه به تاسو پورې زر تر زر دراسي. نو ډیر فرندز دا و زموږ د نن ویډیو. نو ګور به په نوې ویډیو کې د الله په امان.